سے فیوچر کی د خپل علاقې د پارا سنجي تاسو وی روډ او ګیس دا سه دین علاوه ک نور سمنسوبې تاسو لره او پاغه باندې کار کوي چې د موږ دی ویورز ته دغه پته حاجی عبد خون سیاست کوي تاسو بل کشر رور جنید خون په سیاست کې ډیر یو اکټیو رول پلی کوي د یو مینې ریسپانسیبিলিټیز مو چته نو تاسو ته په سیاست کې دراتک څه کمی وو بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ستړي مشای په خیر رالې زستا څو قربا ابوبکر صدیق خان قدرمنو سیما د دوبای ډی لار یعنی شیر آباد جونګړه بخشالی سره د یو داسې شخصیت سره ناسم یقینا چې دا غوی دغه فیس په تاسو په جرګو کې هم لیدلی وي په ڈی آر سی کې هم تاسو دوی د مردان لیدلی وي نظام کمیټې مردان کې هم دوی تاسو لیدلی وي قدرمنو دا ټیم ما سره ناستی فاروق صاحب چې د جونګړو د شیر آباد سره تعلق ساتي دوی سیاسي خدمات د دوی سماجی خدمات هغه د اچا نه فټ ندی راجو ما سره هم سب کوشچن دي زما په مان کې دغه د عوامو یو سو سوالات تی نورازم د عوامو دغه فختنه د فاروق صاحب نه کوم فاروق صاحب ستړي مشي او سلامونه په خپل پروګرام کې تاته هرکلی ویلکم کوم بسم الله الرحمن الرحیم وعلیکم السلام ابوبکر زه تاسو ته هرکلی وایم چې تاسو زموږ دې ځای دراله ډیره مننه شکریا درته وای جی چې حاجی عبد خون سیاست کوي تاسو بل کشر رور جنید خون په سیاست کې ډیر یو اکټیو رول پلی کوي د یو مینې ریسپانسیبিলিټیز مو چته نو تاسو ته په سیاست کې دراتک څه کمی وو نه در اصل خبره دا څه ده چې د مخ کې نظر سیاست کې نوالو ما او حاجی عبد هم زما کشر رور دی صحیح او اخونزاده جنید هم زما کشر رور دی صحیح نو قدم قدم من دی هغه دغه سوپر ویژن زکو هغه لزه یو گایډ لاین ورکوم باقي من دی رواني کنه باقي حاجی عبد چې کم دی دا خدمت د لګې په اړه ډیر زیات ډیر زیات او کو جرګه دا کو روغه دا تقریبا ډیر وخت نه چری کنه هغه به شي کې نوال دی بالکل او باقي جنید چې دی نو جنید په پی ٹی آئی کې یو خپل یو مقام دی بالکل دی معشوم دی خو په دې لږ عمر کې هغه یو مقام حاصل کړی صحیح چانه پټن دی بالکل نه دوی مخبر دادا چې جنید د پوکل پرسن دی ان 20 ایم ان ایم مجاهد خان بالکل نو هغه د علاقې لپاره بلکې د پوره نه لپاره دا غړي دی بالکل ان فیوچر کې زما خپل دا یو خواهش دی او اراده مې ده چې جنید لا معشوم دی عمر یې کم دی صحیح او موږ وجه هغه یو بزنس ودری او غایو مستقبل جوش بالکل نو دغه دی باقی عبد د اجي چې دین وغه خپل اراده دار چې خپل ویلج کونسل یو سی کې سرګرم یم او زه وانم چې دلته وشي صحیح نو په دې وجه مان دي چې دین زه الډي دي سره ټچم پم حضرت سپر ویژن تاسو کوم تاسو د مخ کو رزو کې فیسبوک باندې او فرست ورکړه او تاسو باقاعده توګه باندې د بلدیاتو الیکشن کې تاسو اعلان کړو نو آیا د دې تاسو د دې علاقې د دې وی سی یا د یونین کونسل د عوام تاسو نه مطمئن دي تاسو دا غوښنه ست وکړو د چې تاسو د بدغه کامیابی درکې الحمدلله هغه تاسو ته پته ده او ما چې کوم پوسټ ورکړو نو دا پوسټ چې کوم نو ما د خپل رونو صحیح د خپل خاندان د خپل دوستانو په مشوره ورکړو صحیح نو دا لکه دا سې نو چې لکه ما بغیر دغه ورکړو بغیر د مشورې مو یا سې بالکل ان شاء الله په فیوچر کوم دغه شان دی وکوم او زما اراده شته اراده مشته زبې الیکشن کوم الله دې او باقي خلک سوې بالکل نو هغه تاسو ته پته ده خو د خلکو ارته زرم چې د خلکو په ډیماند داسې کو ها ځکه چې الډي اجي عبد خان وای چې زیاره لوکل اکټیو کې ګم اکټیو ایم کنه دړو زور منیشته کاروبار ډیر دی نو مای وای زه خو انرژیټیک ما شر يم سره نو زما په فیوچر کې چې دینو لگا د یو سی خیال دی صحیح او کو یو سی نه نو د تحصیل میرشپ د بارم زما اراده شته زبردست الله دی وکي ٹھیک شو صحیح او باقی چې دینو زمون د مرګرو دوستانو درونو د خاندان خو دغه راي ده دغه مشوره ده او دغه ډایریکشن ما ته د خپل مشرانو نه ملو شنو ما طرف نه ملو دي ما زګه داسې وکړو صحیح او باقی چې دینو ان شاء الله د ټیکټ خبره ده صحیح نو کوچري پارټي ټیکټ راکو نه دې کې شک نشته بالکل کې ان شاء الله وینینګ کاندیډیټ وي او کنه پارټي مناسب وګڼل آزاد نو بیا کو پارټي مناسب وګڼل صحیح او ټیکټ مال رانه کو نو د پارټي سره چې دینو لګازه په ډیسپلن کې سم د پارټي د منشور داغي خلاف پزنه زم
او آزاد مخیال نشتا آزاد نہ زبسم کوم د خپل پیټی د پر زمو یو خدمت دی مشران دی او ډیسپلن معنی به موږ په ډیسپلن کمپرمایز نشتی صحیح د ڈی آر سی ممبر هم پات شوی نظام کمیټه کې هم شامل دی د مردان سیاست کې هم ډیر ګرم دی د جون منور سم مصروفیات دی دغه زمنګ د کتون کو تلکشن ته وای یره بس د جون بزته د سم مصروفیات وای او ډیر هوډ غواړي کې مونږ لاړو چې نو گورنمنٹ سروس ته لاړو صحیح سروس شو 25 سال هغه تاسو لګ منشن کې پاکستان ایئر فورس صحیح بیا دغه مختلف سیکرټ سروسز کې لګ ما 13 سال تیر کړی صحیح نو هغه خیر مناسب داسې نه دی صحیح بیا ریټایر شوم دغه نه بس چې نو لګا دې کلی کې د دې خلکو خدمات زموږ بلګه چې سونه روغ دي دغه دي د خیر خیر سماجی کارونه دي الحمدلله د الله د رضا لپاره هغه مونږی سال صحیح او دې سره سره زما د رونه زما د خاندان نور داسې ته پیژنې اعظم جنید هر یو په خپل ځای باندې هغه ما یو رول ورکړی دی غیب لګی صحیح دا ټول زما په ګایډ لاین باندې روان تاسو شاګردان نسیاسي ټول دي لکه نو زموږ دا نه دي چې یا صرف دې دي یا بل دي الحمدلله زموږ چې کوم د سیاسي جدي نو استاد ته ویل شي صحیح حاجی محمد رفیع خان بالکل نو هغه موږ مختلف ګایډ لاین راکړو زمات رو بالکل نو داغه نه مخکې شبیب تبریز خان نو زما مردونه دي چې دا ټول کارونه ما غي سره کړی دا غي نه زده کړی غي سره کړی دي نو بیا به د زمانه کشر دي نو لازمی خبره چې د مشره خیال به ذاتي زما په ګایډ لاین باندې ځي کنه بالکل څنګه تاسو خبرو کړل د بلدیاتو پاټې د ټیکټ درکو تاسو کامیاب شوه یو کس چې سکی سم مقصد وی سو ویژن سم مشن باندې کار کوي نو تاسو د دې علاقې د دې خورو د عوامو د پاره داسې څه سوچ لره یره د دې لپاره خو زما دا سوچ دی چې اوس خو تاسو وینئ صحیح لکه کو پبلک ہیلتھ شو یا سی این ڈبلیو شو سو گیس شو یا چې دینو اریګیشن شو صحیح نو الحمدللہ په پوره نبیس کې زمونږ ایریا چې دینو دا ټولو نه پټاپ باندې بالکل او دا تاسو باندې ټول زمونږ رونه منی کنه ټول تسلیمې باقی د سیاست خبر دا زما دغه خبر زما مخ ته سم نشته صرف د عوامو خدمت ته او زمونږ په هر دور کې زمونږ ایریا چې دا بیک ورډ پاتې شوی بالکل او ډیر بیک ورډ پاتې شوی هغه بشخالې دی کوه تم ګجراتي جونګړې دی پلو دی سراونډینګ سونه ایریا دی دا ډیر بیک ورډ دی بالکل زما ټول فوکس د دې علاقې په سره کې باندې دا او د دې لپاره چې دی چې کم پروجیکټ نشته او موږ ته دغه ضرورت دی دغه لپاره وځو قربانی او منډه تړلو د پی ٹی آئی سب پروگرس ستاسو د خیال تاسو وی چې د پټه سره ډیر زیات سنسیر ام د پټه د ډیسپلن بم خیال ساتم دا ستاسو بلکې وو ام چې په صوبا کې زمونږ پالکا باندې سیکنډ ټینور ستاسو روان دي او یاو او دا سه میجر پروجیکټ ستاسو سپیشلی ستاسو فیملی یا تاسو څوک لکه جی سه بوالو یا جنید یا تاسو یا نور ستاسو چې کم نږدې ملګری دي نو دغه پروجیکټ دغه منسوبې مونږ تلک شانته وای کوزه تاسو ورال د یو سی خبرو کما نو ګورم لکه دا خو مختلف سیاسي خلک دي مختلف خبري اگر چانه پټ نه دي دار چا یو سړی د پد اچ دی اپلیکیشن کمه باندې سره د اسیا سره تعلق ساتي صحیح د ټولو نغټه خبره دا سي دا کو ته په ګجرات کې سونه میگا پروجیکټ وګوره کو پالیټیک نه کو ګوره نو دا زمونږ د لاسونه الحمدلله راغله دی هغه کالج هغه جګړه او بیا پالیټیکشن زمونږ ډیمانډ کا پالیټیک بالکل پالیټیک نیکل کالج پالیټیک نیکل کالج نو دا زمونږ ډیمانډ په دې روغه کې دوی ما خبره دا ته وګوره کمرګې سونه بیک ورډ ایریا و دا کې غټ پولو صحیح ګجرات د بار تقریبا چې دین دا 16 کروڑ سونه چې دا ګیس پایپ لاین شو صحیح او زمون 8.5 کروڑ ګیس پایپ لاین دوبه ډې نو وبشالی نه دوبه ډې چې 24 کروڑ روپے چې دین زمون د روډ د بار صحیح پر 8.5 کروڑ روپے ها راځي با صحیح 8.5 کروڑ روپے چې دین الحمدلله چې دین دا زمون د جنګړو نه یو بای پاس ته بشخالی ټچ کی بالکل د دې لپاره دی دا غې نه علاوه په مختلفو ځایونو کې داسې یو کار نشته یو سړی لږ کله چیلنج ورکو صحیح چې بای هغه ماته وي پر خپل یونین کونسل کې چې بای تراشه او زماره بجلی دا کار دی صحیح یو سړی دا وي چې بای راشه زما د لار کچر پبلک هیلث کار ماته نه شي نو الحمدلله دا خبره کس د مونږ استاسو د پټې مشرورې چې تاسو چیلنج ورکوي چې مونږ ته زمونږ کمی خوې نو دا غوږ بس پیلینګي نو عاطف خان وو وایو یا مجاهد خان وو وایو مجاهد خان او عاطف خان دواړو ته دا پته ده صحیح چې بای ما کم کارونه د علاقې لروړې دي نو هغه شوی دی ډیلیور شوی دی صحیح صحیح شو دا خپل مل مضبوطی کړی غي ان شاء الله مضبوطی دي
او را روان دا ټین اور پوره شنه پینځه کال به بیا مضبوطی زمون بدن باندې ته مات دی صحیح دا سه دغه دروټ خم یو ایشو غونته چلی چونکه زیات تر دکانداران دغه کمپلین کوي د بخشالی د سیمې یا دا سه روټ په دغه لګه شان ترنا واچوي نو خبره دا سه چې تا ته کو پینځه کال مخ کې یادی ملکیاز رو وته بالکل نو ملکیاز پورا علاقه کې چیرته نو یو یو دوم دامو یو دغه و دغه وجه دا و چې بای بخشالی باندې ټرکونه باندې بالکل نو هغه ټیم مونږ په جرګه کې نه تو صدر تھانے کی جرگا وا صحیح نو ما غٹے مو یا ڈی ایس پی صاحب تے جی بھائی ملک ایاز دا خبر ہے کہ جی بھائی پدی روڈ نہ راضی نو گورنمنٹ دا روڈ دا گورنمنٹ تے پدا کار گورنمنٹ کڑی دے یو ٹرک چ دال تے دلیز نہ روان چ وغال تے رسی نو اگے حکومت تا پزرگون روپے پیمنٹ بالکل پیمنٹ کی پارے چ اگے چ اگے گور لیز ور کی اگے ایکسائز ور کی اگے ٹیکس ور کی چ دا دون ٹیکسو نہ ور کی ولی بتا گے بعد بالکل بل سوک سوک پجے دے قانون لاس کے لیے تے بہتر بن کے دل تے بہتر بن کم دا سی نہ چلی حکومت بالکل حکومت پخپل کار پخپل ہے کہ ریاست کی دن ریاست نہیں چلی بالکل نو بہ دی وجہ مان دی چدی نو کٹے مونگ دی تو وچ بھائی ولی دا سیو کار نہ کرے صحیح چے دا روٹ کولو شی او لگا زمونگا عوام دا مشکلات پرمننٹ حل بالکل نو دی اگ ٹائم لگا مطابق شو خو بیا این پی حکومت ہو صحیح نو این پی حکومت تا پتہ ہو جی اگے کہ دا کٹنگ شو خو غشان نہ شی چے کم پکارو پکارو بالکل نو دا گے دا وجہ چدی نو بیا لگا ٹائم تیرے دے تیرے دا نو اس بیا الحمدللہ پی ٹی آئی گورنمنٹ جکم موجودہ دینو اگی تم مونگا زمو مرگر او دیٹول لگا ورتو چ بھائی دا مسئلہ پرمننٹ دا نن سبا گورا ار کور سرا ار سڑی سر گاڑی دی بالکل دی روستم ٹول پدی مان دی راضی خدا الحمدللہ اگی لے یوبل بائی پاس ور کو کٹاڑنا بل بائی پاس ور کو اگی کی وجودہ یو مسئلہ روتے دا دغا نگار خان دی یا ٹول د گجرات خلق وچ یا گروڈ زمو زم کی وے او مونگ تا سفیدہ نہ راکئی یره داسې خوشحشته نه صحیح او الحمدلله هغه کې دا مسله چې دی هغه باندې کار سٹارټ هغه غسه بالکل سٹارټ هغه داسې مسله راغلی نه دا یعنی سی خپل مونږ ته ویلي چې لکه مونږ په کار هغه سیکشن بورډ دی چې جاسونه پیمنٹ کیږي هغه ته پیمنٹ وشي بالکل ها او داسې فیوچر کې د خپل علاقې د پارا سنگ جتا سوې روډ او ګیس او داسې دینه علاوه ک نور سم منسوبې تاسو لره او پاغه باندې کار کوي چې زمونږ دی ویورز ته دغه پته دان د مونږ اخیره پښتنه دا چې تاسو فیوچر کې داسې سفلنز وي نو هغه مونږ ته وایي څنګه چې تا ته پته ده زمونږ ویلیج کونسل جونګړه ده د ګجرات د یو سی سره بالکل نو ویلیج کونسل جونګړه وړو کې ده دا لګ بیک ورډ پاتې شو صحیح ان فیوچر کې زمونږ د خیال دي چې دل د خپل یو هسپتال صحیح او دل تک یو های سکول راشي صحیح بالکل او د یو ګراوند اراده زمونږ ته الله دیو کې چې ګراوند هم راشي بالکل او ګورو بچ د نور داسه د هر خېګړې د عوامو کم کارونه دي کنه شکریا نو الحمدلله هغه بمږه په اخره کې زمون د ویورز ته د خپل اند داسې یو میسج داسې یو پیغام ک تاسو ورکول غواړئ نو ورکول شي بس زما خو عوامو ته دا دغه دي چې په موجوده حالاتو کې عوام پی ټی آی نه لګ داسې یریدلی شوی یو صحیح نو ان شاء الله چې دین اوس موږ سټیبل کیدو کیو صحیح نو یره نه د پکار زکه چې شپه بس روز راځي سختم تیرا کړی سختم تیرا کړی د ان شاء الله زموږ معیشت خبر اوبر دی لګ د منګایا خبر ده صحیح او ان شاء الله الله بخیر کی او قدر من وسنګ چې فاروق لا خبر او کلا دوی د خبر سره موږ دا خبر اټکو ویړم به خو رضان واخې بیا خو د کار واخې موږ خپل واخې لکه خړلې کار واخ باندې بوس ورځو او قدر من دا موږ سره د شیر آباد د دوبه ډي بخشالی سیمې فاروق صاحب چې زمونږ د سیاسي په ذهن کې دوی مونږ ته ډېره زیاته اضافه وکړه او دا زمونږه تمه د امید دی چې زمونږ دا ویډیو چا کې اترې دا غوي به هم په مان کې سنا سو معلومات ور انټر کړی اجازه به واخلو که تاسو نور سویل غواړئ نو بس نشته ډېره مننه شکریا که درمن ور کې اجازه ابوبکر صدیق د لوی الله فامان